تاسو ماته دا وایي چې ډېر خلک دا خبره داسې کوي که نه جی چې مونږ داسې معلومات درکوي هغوی دا خبره راغلی چې یاره د سیکور استاد چې کوم دی نو دا عبدالله استاد شاګرد و یاره دی د عبدالله استاد سره شاګردي کړ وه د دې باره کې تاسو څه وایي چې آیا دا خبره صحیح ده که دا غلط ده د دې باره کې مونږ ته تاسو ته پوره تفصیل کړه داسې کار دی یوه خبره یې که نه او نو دی داسې کار شوي په دې باخیرو کې نواب میټنګ جی بابے کے عبداللہ استاد امنار تو انور کی راٹھوڑ کی رویز استاد امنار عبداللہ استاد یہ خبروں کا شیر بے شیر سے روا تو کستا چولی شیش کم مشیر ہاؤ شکر استاد دے دا پا کو بخی غو دینے جی ماشاءاللہ سے کم کابیل کم کابیل ناغت پر شیر سے را چولی هغه میټنګ چې دی نو هغه ګډوډ شو هغې نه وروسته بیا هغې ځان له غوړونه خپله جوړه نو بیا مونږ هغه ټولنه کې هو که نه تویب استاد دی له بخیا مونږ سره ګڼو کسان نو تویب استاد به کله نا کله دا خبره کوله چې خلک دعوې کوي نو دا ضرور وي او عبدالله استاد شاګرد او عبدالله استاد داسې کار کوي چې بازار نه راځي دو سره په دوکان کېناستو ورته وایي چې قرآن وایي ځي یاره بازار نه راتلم ما یو شعر ولیکل لیکلی مې نه وی چې ما بله مې ښه نه صادق تره نه پورې زما یار نه او څو د دنیا د کاروبار کو په کار نه دا شعر یې ورته وایي نو فیګورو صاحب ته یې ارشاد وایم وځي دا مې جوړ کړی نه دی ما پټه مې راغله بیا ورته سیپور استاد ویره ما یو شی لیکلی دی استاد نه تورونه په زرګونو بس یو تور دی چې یو تور دی او نه کورونه په زرګونو بس یو زور دی چې یو زور دی زه وینم چې تورونه په یو بل شي ورتپلی زه وینم چې تورونه په یو بل شي ورتپلی نه تورونه په زرګونو بس یو تور دی چې یو تور دی عبدالله استاد دی له وخت هغه دې आवाज را دې بیا شي تور دې دا شي دې وته وي نه هغه سال نه ټوپې لږه او دې وی سي بوخان به دا شي دا له را روانو او واخه به دی والو او دا پخ تر په کو دا ورو دې ته کو دې کی شي دا لا لا پخ شي دې له دې ځای کابلیت نه دا لا پخ تر ټاله دا له خبرې را ما په مخ کې شي ډېر عظیم انسان او ډېر ښکلې وینې لیکلې ده ښکلې شی الله دې وبخښي الله یې په بعثت جنت کړي امین ول هغه یې لکه مخکې د دې نه انټرویو هغې نه چې اخیستی وو علیه السلام نه لکه سیپور خان سیپور صاحب نه په جودون باندې نو هغه انټرویو کې هغې هغې ته ویلي ده هغه انټرویو موږ سره شته دی هغه به مونږ نشر کوو که نه دي هغې کې دا ویلي دي چې یاره ما ته دا نه شي چې زه کله نه شعر شوی یم زه لکه ماشومان په داسې لارو کې اوبولو ته ناست وو ما په هغې وخت کې شعرونه ویلي دي او ما شاعري کړې ده خو هغه زما نه مشران چې کوم کسان وو تاریخ وخته وایي پوهېده نه به هغې ځان سره لیکل که نه صحیح ده او بیا چې زه په خپت پېښ شوی نو تعلیم زما وو نه او بیا ما د خورې هغه سفاره اورېده او د هغې ټکو نه الله پاک زه پوهېږم چېره دي نو خو آوازونه وځي نه ما ټکي جوړ کړه بیا ما بیا به لیکل شروع کړه نو بیا دې نه پس ما کتاب کې د خپل لاس لیکل په خپل کو ته شروع وکړي نو هغه هغه روایت کوي کنه هغه څنګه وایي زه استاد او شاګرد تاسو ته ما خیال تاسو ته بادر دي نو هغه خدای وایي چې زما زه بالکل الہی شاعر مو قدرت او زما الله استاد دې زما بل سو استاد نشته دې باره کې تاسو وایي نو هغه په اټم کې ما یو ټم کې ویلو هغه شعر ما ته دې ډیر یاد نه او بابا شیر کی ویلو دې دغه واړه کرامت ته شکې و هم شاګرد ځان استاد هم د خپل ځان او لا دې په کولې روپۍ هو کوم ځین نه وته تاسو ته په یاد نه اورې هغه روپۍ کوټې راکول لا ځین نه وته صحیح موږ اوس دا غوړو چې تاسو موږ د سیپور خان سیپور صاحب یو خپل وخت کلام نشر کړی دا مرګری بموري کوم چې زموږ مره پروګرام ته ناشته ګوري نو یو خپل شان کلام نشته
पटे तो जाहिर ली कुदरतू नदी खैत अल्लाह दिकारून दी पटे तो जाहिर ली कुदरतू नदी खैत अल्लाह दिकारून दी चत दिश्वोर मिना सतीश्वला चात दिश्वोर मिना सतीश्वला चात अंगार जुल गुलुना दी खैत अल्लाह दिकारुना दी पठेत जाहिर ले कुदरतू नदी खैत अल्लाह दिकारुना दी खैत अल्लाह दिकारुना दी चा सरदी रासकली परदू कि दे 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 चा त दिल रकड़ी जा बुना दी खैत अल्लाह दिकारू नदी पटेत जाहिर दे कुदरतू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी चात दिश्व उर्मिना सतीश्वल चात दिश्व उर्मिना सतीश्वल चात दिश्व उर्मिना सतीश्वल चात दिश्व उर्मिना सतीश्वल चात दांगार जुल गुलुना दी खैत अल्लाह दिकारू नदी पटेत जाहिर ले कुदरतू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी चात माशुकी खौदली ख्वाब किता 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 चाकली पवी खादी दलू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी पठेत जाहिर दे कुदरतू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी फजल दसी पुरवाण मस्तार बा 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 दर्द दी निवली मिला सुना दी दर्द दी निवली मिला सुना दी खैत अल्लाह दिकारू नदी पठेत जाहिर दे कुदरतू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी खैत अल्लाह दिकारू नदी داو زو مشر شفانا شمس چتا ستے سی بلغان سی پوسے روڑے کھولے کلام دے شو یہ کلام مازے ترازی زو اپ زیدان تاسو سر شیر کم تاسو تڑوان دے گون دے یم وینم لگی خ نظر زما ڑون دے یم وینم لگی خ نظر زما لوٹلے تے قسمت پنوں شمال سر زما ڑون دے یم وینم لگی خ نظر زما لوٹلے تے قسمت پنوں شمال سر زما زور دا زور اکار دے رو را دلتا دا قسمت سی دی زید جوار گرو دے بیا دلتا دا خزرت سی دی یا دا عبادت لرا بیا دلتا دا جنت سی دی او خوڑ ڈبنو دا قسمت سور زما رون دے مبینم لگی خن ازر زما لٹلے دا قسمت بنو شمال و سر زما او دلتا مشندرے دا قسمتونو لگی دلی دی دلتا مشندرے دا قسمتونو لگی دلی دی زان لرا اخو خرابی مونگ لرا لکلی زیم آغا تل می ظالم تا حق وحیلی دی نو داویل رفتیا نشی خطر دا سر زما
اوڑون دے یمینم لگی خن نظر زما لوٹلے تے قسمت بنو شمال سر زما مونږ چې دا کمرز خرو دا عثماني نه دی د لاس د انسان د روره دا خو رحماني نه دی دلته کم غریب د مړې خېټې ارماني نه دی دلته کې بدلېږي په معاشر افتر زما لوټلې د قسمت په نو شمال سر زما ړوند یم وینم لګې ښه نظر زما نو زه سیپور ژوندی چې په دنیا به ګرځېدلم زه سیپور ژوندی چې په دنیا به ګرځېدلم ړانده نه وي په سترګو تاسو هر څه حد لیدلم خو ستاسو بې قدرۍ د لاسه زه به دردېدلم نو مکړې اوس د خاورو د ډېرې قدر زما لوټلې د قسمت په نو شمال سر زما ړوند یم وینم لګې ښه نظر زما والسلام.